لیکن امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالی پہ یوم موقع ارشاد فرمائی وہی پاخری زلواندے پاکستان تا حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ تعالی تشریف روڑو انور شاہ کشمیری دا علم سمندر انور شاہ کشمیری دا حدیث و آغا امین انور شاہ کشمیری دا فقہ آغا امین انور شاہ کشمیری دا دارلوم دیوبند آغا چشم و چراغ چسانی ایڈر کم ملاوی گی امیر شریعت وی چپ دا جلسہ کی حضرت مدنی رحمہ اللہ تعالی ہم تشریف فرماؤ وی نور کابرین دیر تشریف فرماؤ وی امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری وی چھ انور شاہ کشمیری ذرا پاس علم وی زی پسٹیج واندے کین علم اوی دے ٹول علماء تے ہوئے چھ زویم چھ دے دے بیانو کی او منگ ورتغت کی دو ویستاسو اجازت شتا نوی دے ٹول وی چھ آو اجازت شتا امیر شریعت وی چھ دا آغا ورز نازما خطاب امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری ماتا ملاو شو داغی نمخ کی زی صرف عطا اللہ شاہ بخاری ہم او دا دغه ورځ نه پس امیر شریعت خطاب ماته ملاو شو او بیا امیر شریعت آغا فرزند ارجمند دی بیا آغا مرد قلندر دی چې یو ځل د لاهور جیل کې امیر شریعت پروت دی لس کال زندگی په جیل کې تیر کړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس د پارا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت د پارا امیر شریعت چې کلا جسٹس منیر تور مخامخ شو جسٹس منیر دا امیر شریعت نہ تپوس کئی وی تا دے خلکو تا کافران ویلی دی تا دے فلانکی مرزا تا کافر ویلی دی تا فلانکی قادیانی تا کافر ویلی دی امیر شریعت جواب نور کئی امیر شریعت توی دے اسلام تعریفو کا دا مسلمان تعریفو کا امیر شریعت جواب ور کئی وی دا مسلمان تعریف صرف دا دے چی غداو وی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بس دے مسلمان شو دو اجزا دا کلمی ادا کرو چی او رب کائنات آغا خالق منم رب کائنات آغا رازق منم پروردگار عالم آغا خالق و آغا مالک منم آغا متصرف پٹول امور منم چی بل سوک دا آغا پشان نمنم بل سوک دا آغا ثانی نمنم او بل پکیوی زما دا دعوی دا چی محمد رسول اللہ خاتم النبیین منم جس اس منیر لڑی را غصہ ورغلا ورتوی تا دا مسلمان دا تعریفو کرو وی اس ما تا دا تعریفو کا چھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نبوت ختم دے دا نبوت دا ختمے دو تا سر سے دلیل لے ارشاد او فرمائے لو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وی رب کائنات قرآن کے ارشاد فرمائی چھے محمد علیہ السلام و سلام ستاسو پا علکانو و ستاسو پا زوانانو کی دے چاپلار ندے دا خاتم النبیین دے دن پس بل نبی نشتا وی بیادر تا حدیث ذکر کوم پیغمبر ارشاد فرمائی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین لا نبی عبادی پیغمبر وی چھ پتاسو زما سنت لازم دے زما دو خلفاء الراشدین و سنت لازم دے زکا چھ ما نپس بل پیغمبر نشتا وی جسٹس منیر رات وی چھ تا دی سڑو تا کافر ویلی دی او تا دا دعوی کری دا چلا خلق کافران دی امیر شریعت پا جلال کر آگے ارشاد او فرمائے لو وہ میں پہلے بھی کہا کرتا تھا کہ قادیانی کافر ہے اور لا شک کافر ہے اور اب بھی کہتا ہوں اور قیامت تک کہتا رہوں گا اگرچہ مجھے اس عقیدے پہ موت آ جائے لیکن میں قیامت تک کہتا رہوں گا کہ قادیانی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کو نہیں مانتے تو وہ لا شک کافر ہے جسٹس منیر راپا سے دو امیری شریعت آغا جلالی انداز دا امیری شریعت آغا ندا دا امیری شریعت آغا للکار چھے پٹول و عرب و عجمو کے دا امیری شریعت دللکار سانینو زکا چھے محمد الرسول اللہ سر محبتو یو موقع باندی ارشاد فرمائی وی دا ختم نبوت پا سلسلہ کے داغا الفاظ داو وی اگر ختم نبوت کے سلسلے میں اگر کتا بھی ہمارے محفل میں شامل ہو جائے تو میں کتے کے قدم کو بھی چھوم لوں گا اور محمد الرسول اللہ کی محبت کا اس انداز سے اظہار کروں گا کم انداز سپے کر آگے او بیادا سے دا علم سمندر بیادا سے موقع چھے علوم نبوت والا طلباء اگر پا دیز ہے کہ ناسوی او شروع شی الحمدللہ رب العالمین
الرحمن الرحیم مالک یوم الدین نن سلوی خرز مخ کے طلباء راجم شو حضرت شیخ ارشاد فرمائی الحمدللہ تول سنا صفت داغ پروردگار تول سنا صفت داغ پروردگار چد کائنات ذرہ ذرہ پیدا کردا تول سنا صفت داغ پروردگار چدا نہرو نے روان کڑی دی تول سنا صفت داغ پروردگار آسمانو نا عزمکی پیدا کڑی دی تول سنا صفت داغ پروردگار انسان او جنی پیدا کڑی دی تول سنا صفت داغ پروردگار چی انبیاء پیدا کڑی دی صلحاء پیدا کڑی دی شہداء پیدا کڑی دی او دا صرف دنن سلوی خرز مخ کے نا بلکہ دنن دریتیا کال مخ کے دی زی یو مرد قلندر ناستو یو مرد قلندر چه ورلب دی مخ تا قتل نو انسان تا با حیارات لا چه ورلب دی نظر تا قتل انسان لبا حیارات لا آبا قرآن تا کینا سو قرآن بے دا سوے لولا کچه در رب کائنات دا دربار ندی وقت نازلی دا محمد الرسول اللہ پانداز قرآن وی دا حضرت رحمہ اللہ تعالی چه دا قرآن کریم کما نقطہ گوری پاغی کے بدی ابن عباس قلم تا تا پا نظر رازی چه کما نقطہ گوری پاغی کے بدی ابن مسعود قلم تا تا پا نظر رازی ننم زما دعوی دا او گوری ہر زی کی دور تفسیر تکی نئی زمان لوی لوی کابرین دور تفسیر بیا نئی لیکن حضرت رحمہ اللہ تعالی چه کم تقدیرات ذکر کریو داغ تقدیرات و سانی مالا ترو سپوری یو قرآن کریم کیون لی دو گرزا زما دعوی دا سو کی رتکولشی چیلنج دے او زدہ قسمیہ ویم در رب کائنات پکور کے ناسیو شما دور تفسیر حضرت شیخ رحمہ اللہ تعالی مولانا سرفراز خان صفدر امام اہل سنت والجماعت ما داغین دور تفسیر پہ 1995 کے کڑو ما داغی دو علومو او داغی دپوئی اندازہ لگولے وا لیکن پاغ وقت کی داغین علوم راواغستل علوم زان سرکی خودل دا بیانولو چلے قسم میں دے پزاد دا خدیوی کرات لو او دا دا رب کائنات کور کے ناستم چکل ما دا بابا نکتو والا قرآن مخی تا کی خودو یو ظلما قرآن کریم شروع کرو قرآن کریم میں طلباو تا ملگرو تا پڑاولو چل نرات لو چی دیتا دا قرآن پا کم انداز باندے شروع کم او دا یو حقیقت تسنو نکم دا بابا قرآن میں مخی تا کی خودو او پاغی کے میں شروع کرو یو یو تقدیر دا بابا باندے میں سوچ کولو پاغ تقدیر پسے میں تفسیرون راغستل او دا آغا تفسیرون ٹولو کی دا بابا تقدیر با ملاوی دو کل روح المانی تزا کل کبیر تزا کل معالم التنزیل تزا کل قرطبی تزا کل بل تفسیر گورا بیان القرآن آغا ملخص گورا چھ پکم لوی لوی علمام دا پوئینا اگی اعلان کئی چھ من پا دین پوئیگو بابا دا اگی اگا من تم رسید لدے او دا سی تقدیراتی وزکری چنن کم مخالف دے کم موافق دے ٹول دا اگی نا استفادہ حاصلے لیکن اقرار نکی او الحمدللہ زبا ہر موقع داویم چھ کم زی بابا یو سمید آیت دا قرآن لور کری نزبا قیدہ داویم چھ حضرت شیخ رحمہ اللہ تعالی پا کم انداز دی زی دی آیت لسمی ور کری دے قسم پا خدای کبل سوک دا سی ملاوشی چھ آغا سی سمی ور کی نن شیخ دا ارشاد فرمائلو حاضا فراق بینی و بینکا سونبیکا بتاویل ما لم تستع علیہ صبرا وی حاضا فراق بینی و بینکا اگر چھ دا دا حضر علیہ السلام کلامو لیکن دا کلام نن ندریت یا کال مخ کے نن نسلویخ کال مخ کے آغا مرد قلندر ویلو او منگ با پدی نپویدو چھ دا آغا صد پاروی لیکن بیا پتہ لگی دا چھ آغا مرد قلندر ننشتا فراق راغے لیکن دا آغا دا کلام فراق ندر آغا لے انداز آغا دے گفتار آغا دے صرف جب بدل دا لیکن قرآن آغا دے اندازم آغا دے دا شیخ رحمہ اللہ تعالی چلوئے لوئے مفتیان لوئے لوئے اکابرین محدثین زلہ ما شمم ما پخپل سترگو باندی دا کوری آغا شیوخ لی دلی چی غیتو پزرگونو لکونو علماء ناستو او غیبا بیچ حدثنا فلا حدثنا فلا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا آغا زائی کے پا آغا جماعت کے بپی او گٹ کے آغا شیوخ ناستو او دا شیخ رحمت اللہ علیہ نبی قرآن او ریدو زمال ماخپل والد محترم حضرت لاہوری رحمہ اللہ تعالی نا پنجاب کی دا قرآن کریم تفسیر ویلو بیادل تراغلو او پخپل دا واقعی ذکر کولا چھ ما دا حضرت لاہوری رحمہ اللہ تعالی نا قرآن ہوئی لیکن دا پختنو دا قرآن پانداز نا پویدم ویچے کل دی درزگاہ تر عالم حضرت شیخ رحمہ اللہ تعالی تکین استم دا ما دا عوامو او دا علماو او دا پختو دا جبی پا قرآن با نزان پویا کرو چی دی کہ وہ قرآن سنگ بیانی گی او ما دا غی نکتیم کتلی دی
کله کله ګور مغیم د بابا نه چې په کمنداز او د حضرت لاهوري نه په کمنداز باندې نقطې لیکلي دي نو کله چې تاسو د قران د هر صورت موضوع تلاړ شي د هر صورت وجه تسنیه تلاړ شي تاسو د هر صورت ربط تلاړ شي د هر رکوع ربط تلاړ شي او د هر رکوع او د هر صورت خلاصې ته ورشي نو د حضرت لاهوري او د حضرت شیخ رحمت الله علیه په انداز کې بتاسو د 19-20 فرق نوی نه وګورئ تاسو وګرځئ ورپسې او چې کله نقطې د بابا ګورې نو جلالین جلالین که د محلی دی او که د سیوتی دی کبیر د امام رازی او روح المانی د الله مالوسی دا سی ورپسې زه بحر محیط د الله مونلسی دا یو یو ګوره بیان القرآن د حکیم الامت معالم التنزیل ګوره تفسیر عزیزی وګوره یو یو تفسیر پسې ګرځه مدارک د امام ابو البرکات نصفی وګوره محمد بن محمود ابو البرکات نصفی یو یو پسې ګرځه او بیا حدیثو ته لاړ شه هغه امام بخاری چې نن یې خلک نه پیژني هغه امام بخاری چې د داخلي په سبق کې ناست دی د داخلي سبق لګېدلی دی او د داخلي په درسګاه کې امام بخاری یو وړوکی غوندې انسان لکه بابا ته چې به کوکا وي د هغې وجه صرف دا وه چې کله د حضرت شیخ حسین علي په هغه درس کې به دی ناستو نو دی به ټولو کې ماشوم لګېدو دې علاقې ته چې رالو هغه ماشوم قرآن داسې خور کړو چې نن کم ځای ته ځې نو بابا پیژندې شي چې بابا د شاه منصور قرآن خلکو ته خولې دی دارلو مې دیوبند کې تپوس وکړه زه نه بیانوم تې تپوس وکړه دارلو مې سارنپور کې تپوس وکړه ما سره یو څو ملګري وو د دارلو مې دیوبند محدثینو نه مونږ تپوس وکړو په دارلو مې دیوبند کې د سارنپور د محدثینو نه مونږ تپوس وکړو نو چې هغې پیژندل زمونږ په علاقه کې یو حضرت شیخ شمس الهادی نور الله مرقده یو حضرت شیخ القرآن عبدالهادی رحمه الله تعالی یو حضرت شیخ حمدالله جان دامت برکاتهم العالی الله د عمر دراز ور کې دا پیژندل د ثواب تاریخ چې دارلو مې دیوبند کې وګورئ د ثواب تاریخ چې مظاهر العلوم د مظاهر العلوم د سارنپور کې وګوره نو تا ته به دا کابر پاغي کې ښکاره شي چې په ثوابه کې دا کابرین موجود دي.